چې مین نوم کدل منوا و چې مین سم څوک می کدل نه کوینا قدر دا ار انسان پکار دی دلته تو قدر د مینو نه کوینا څوک چې مین وی تل غمجن وی ځان سره ګډ وی شپه په ویشه تیروینا خالق سره باندې وسول کله جانان کله مخ زړه جلوینا خود به پسپن سحر کې ژاړم جانان را کړی دي د زړه په صداونه زما په وشکونن څو دومره څوک نسته چې می وشکې پاکوینا یو خوا د ژمي یخې شپې دي بل راته یار مې دروازې تړلې دینه ارمان به هلته دله درسي چې جنازه مې د لحد په لورې وړینه د مرګ د پس د ژړا څکم چې په ژوندون دې زما نکړه تپوسونه که سلو زر کلونه تېر شي بیا له جانانه د بل مینه نه کومه یار که مې ګل د بیابان سو زه بیا د خپل زړګي په وینه وبومه شادي به اسکله ونکړي د بل پر حق باندې چې اخلي قسمونه خدایه دا څنګه انسانان دي پر حق ویل د خلکو ژبې پرې کوینه کلام خط لیکه بیدار سه الحمدلله استاذ ته ولیکه شعرونه پر علاقه یې نوم اوچت کړه چې هر سنګر ورته سلام سلام کوینه که مین سوي یار ته نه وایي ما به اوس نه لیکل د عشق کتابونه زما د یار نقشې پکښې دي سپینې سپوږمۍ ته در سهاره ناسته یمه چیرې چې زما ورځې تېرېږي د
اغلارو د لونګو بیراجنا د سپینې غاړې زنځیر پرېکه په غاړه خوند کې د لونګو یمیلونه ګلناز به بیا ګلي ګلزار شي د بلبلان به په سیلو ورته راځينه زما د زړه د کلي خاندي دا اورنګزیب دی چې همیشه یادومه سلام و آغا چاته وایم چې یار یې نه وي ژوند په صبر تېروینه جانان غم دی معتبر دی د شمس الله شاکر په زړه کوي خوبونه زړه په زورو ظلم وی لکه شاهین چې بلبلان پنجو کې وړینا راځه یاسین خان سره ورسو د رحیم خان سره به وکړو مجلسونه مین دي راته ځینه مین پر چا یې خلک ما در یادوینه ولاړه سچې وادي ګورم چا دې صفت راته کوي راغلی یمه نقشې زما د جانان دادي په تورو زلفو کې ګلان ټمبلې دینه ستا د یارۍ پیغوره راکړي مینم لا تړه چې دواړه